د سپیڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یکشنبې د 1401 هجري لمریز کال د غبرګولي د میاشتې 15مه چې د 2023 میلادي کال د جون میاشتې له 15مې نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټک. سوداګرو او پانګوالو ته د اسلامي امارات ډاډ ورکړه. پل تروسه انشاءالله د دوی موږ امنیت لرو په غاړه باندې، دا زموږ ذمهداري ده. په افغانستان کې د بشري وضعیت په تړاو د اروپایي ټولنې اندېښنه. متاسفانه جامعه جهانی نهادهای مسئول در افغانستان در ارتباط با وضعیت زنان فقط آمار را اعلام کردن و اعلامیه ها پخش کردن. موضوع حقوق بشر از طرف جهانیان متاسفانه که به خاطر بعضی از اهداف سیاسی استفاده میشه. په ښوونځیو کې د ښوونکو او درسي کتابونو کمښت. د مکتب درس نشته، ګبرم درس نشته، اگه نرم محروم میشه. هسات اول درسی که میریم یک سات درس میخونیم، کل ساتش بیکارد. اوکراین تا دا واشنگتن دا لوری دا نویو تا غندیو دا لیجلو پا تراو دا مسکو غبرگون. او دا سرو خونو دا نشتوالی لعمل دا کروانگرو اندیکنه. اوسم پورا خبرونه از فرید الله محمدیم. د ریاست الوزرا لومړی مرستیال سوداګرو او پانګوالو ته ډاډ ورکړی چې له ویرې پرته په افغانستان کې پانګونه وکړي. ملا عبدالغنی برادر د بهار ناو نړیوال امن اندارتون او د صنعت د اونۍ په منځغونډه کې له صنعتکارانو وغوښتل چې د لوړ کیفیت توکي تولید او خلکو ته وړاندې کړي. اخوا په کابل کې د ایران سفارت وایي تهران د افغانستان د اقتصادي خپلواکۍ په برخه کې همکاری ته چمتو دی. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال ملا عبدالغنی برادر د نوي پسرلي نړیوال امن اندارتون او د صنعت له اونۍ د نمانځنې په مراسمو کې وویل تر هغې چې د هېواد د صنعت او سوداګرۍ په برخو کې پانګونې ونیشي نو افغانستان به ځان بسیانې ته ونه رسیږي. په دغه مرستو کومکونو باندې افغانستان نه چلیږي. افغانستان الحمدلله با نفوسه ملک دی، نفوس یې زیات دی. نو موږ خپل شپه ورځ ورکړې ده د خپل ملت، د خپل مسلمان ملت لپاره چې موږ یې خدمت وکړو. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال له سوداګرو غواړي څو په افغانستان کې پانګونې وکړي. پل تروسه انشاءالله د دوی موږ امنیت لرو په غاړه باندې، دا زموږ ذمهداري ده. نن هغه د امن فضا قیم شوی دو چې باید هر سړی راشي دلته خپل خدمت په خپل بخش کې او د خپل وطن دپاره، د خپل قوم دپاره او د ملت دپاره لاس راپورته کړي. د روی برنامه بسیار زیات الحمدلله کار میشه. ایسان خداوند معادن است بیش از صدها شرکت به داوطلبی آمدین. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د اقتصادي کړکېچه د وتلو لپاره باید په هېواد کې پر لویو بېخ بنسټه پروژو پانګونې وشي. ما از صنعتکارا ای توقع را داریم که باید تولیداتی که دارن کوشش کنن تا کیفیتی از اون. با میلیاردها کمکی که در افغانستان صورت گرفت، کمترین توجه در بخش زیربناها، زیرساختها و صنعتی شدن افغانستان صورت گرفت. برای از بین بردن بیکاری و کم کردن سطح بیکاری انشاءالله العزیز برنامه های بسیار درستی وجود داره. بلور تپه کابل که ایران سفارت مستشار وایی تهران چمتو دید سول افغانستان سره د سوداگری، روغتیا او ذکر په برخو که همکاری وکری. آماده هستیم کمک کنیم به کشور شما که آباد بشه و پیشرفت کنید و مستقل باشید و بینیاز در عرصه اقتصاد. یو شمیر سوداګر وایي دمګړۍ د صادراتو او وارداتو لپاره د بانکونو له لارې د پیسو لیږد رالیږد ته لاسرسی نه لري او په وینا یې اړ دي چې په زیات لګښت سره د حوالې له لارې دغه چاره ترسره کړي. د اروپا د امنیت او همکارۍ سازمان پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې افغانستان دې نه هیروي. د دغه سازمان غړي په افغانستان کې د بشري حقونو او ښځو وضعیت
د اندېښنې وړ بولي او وایي که نړیواله ټولنه دې مسئلې ته پام ونه کړي د افغانستان روان وضعیت به د سیمې او نړۍ پر حالاتو مستقیم اغیز ولري. ورته مهال کابل وایي په هیواد کې بشري حقونه تامین شوي او په هیڅ وجه د افغانانو حقونه نه دي تر پښو لاندې شوي. د اروپا د امنیت او همکاریو د سازمان دایمي غړو د اتریش په پلازمینه ویانا کې په یوې غونډه کې د افغانستان د وضعیت او پر سیمې د اغیز په تړاو خبرې وکړې او همداراز یې د بشري وضعیت او په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو پر وړاندې د وضع شویو محدودیتونو په تړاو اندېښنه څرګنده کړه. د دغې غونډې ګډونوالو د یوې اعلامیې په خپرولو سره وویل چې نه ښایي افغانستان د نړۍ له یاده وایستل شي، نه ښایي د افغانستان اوسنی وضعیت او پر سیمې د اغیز مسایل ساده وګڼل شي، بلکې د سیمې لپاره دغه وضعیت ته باید د یوه لوی ګواښ په توګه وکتل شي او داسې وانګیرل شي چې میلیونونه افغان ښځې او نارینه د نړیوالې ټولنې ملاتړ ته اړتیا لري. خو اسلامي امارت بیا د دغې موضوع په ردولو سره وایي اوس په افغانستان کې بشري او د ښځو حقونه خوندي شوي او په دې برخه کې هیڅ ستونزه نشته. موضوع حقوق بشر از طرف جهانیان متاسفانه که به خاطر بعضی از اهداف سیاسی استفاده میشه، ورنه از نسبت به سال گذشته شما میتونید درک کنید که وضعیت حقوق بشری در افغانستان مسئول است. لدې سره سم ټاکل شوی په راتلونکي کې اونۍ کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د بشري حقونو په تړاو خپله 50مه غونډه جوړه کړي. خو د ښځو چارو مدافعان بیا د افغان ښځو پر وړاندې د نړیوالې ټولنې له ستراتیژۍ شکایت لري. متاسفانه جامعه جهانی نهادهای مسئول در افغانستان در ارتباط با وضعیت زنان فقط آمار ارائه کردن و اعلامیه ها پخش کردن. این به این معنی نیست که افغانستان کلا فراموش شود، چون چی مقابله با تروریسم و چی مقابله با ایندو پاسیفیک باشه، افغانستان بهترین منطقه است از لحاظ جیوپولیتیک و جیوستراتژیک و غرب نمیخواهد که بجای خودش اینجا روسیه و چین حضور داشته باشه. څه موده مخکې د ښځو د حقونو د مدافع 15 بنسټونو د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ته په یوه پرانیستي لیک کې په افغانستان کې د بشري حقونو د څیړنې غوښتنه کړې وه. د ښوونیز کال له پیل څخه د درې میاشتو په تیریدو د کابل اکثره ښوونځي د ښوونکو درسي کتابونه او د زده کوونکو د یونیفورم له کمښت سره مخ دي. ښوونکي او زده کوونکي وایي چې دغه ستونزې د دې لامل شوې چې ډیری زده کوونکي د زده کړو له دوامه زړه توري شي او ښوونځي پرېږدي. ورته مهال د پوهنې وزارت دغه ننګونې د بودیجې کمښت او د افغانستان پوهنې بهیر ته د نړۍ پام لرنې له عمله بولي. د تیر حکومت له رانسکورېدو وروسته له نورو تحولاتو سربیره د هیواد ښوونیز نظام هم له جدي ننګونو سره مخ شو. سره له دې چې له څه باندې 200 ورځو راهیسې له شپږم ټولګي پورته نجونې له زده کړو بې برخې دي، یو شمېر نارینه زده کوونکي هم د زده کړو له بهیره شکایت لري. د مکتب درس نیسته، اگه بروم درس نیسته، اگه نرم محروم میشم، دیگه یگانه نانوار خانم هستم. هر ساعت اول درسی که میریم یک ساعت درس میخونیم، کل ساعتش بیکار است. استاد کم داریم، کتاب ما زیاد نیست، از ابده تا کتاب ده دانه ما رو داده. دا په کابل کې یو دولتي ښوونځی دی. د دغه ښوونځي زده کوونکي وایي د ښوونکو او کتابونو له کمښت سره مخ دي، خو مسؤولین او زده کوونکي د محدودیتونو له امله نه غواړي. په دې تړاو د کمرې مخې ته خبرې وکړي. مشکل یګونه مشکل مو ایست کې تایم زنو، یعنی وخت کې توقعونه او ذکور از هم جدا شد، ما صرف یک دو استاد کمبود داریم. اوس چې د کال نیمایي ازموینې ته څه کم 40 ورځې پاتې دي، په ډیرو ښوونځیو کې آن د کتاب لومړۍ پاڼه هم نه ده اړول شوې. اوس پوښتنه دا ده چې د دغه بهیر په دوام سره به د هیواد د پوهنې برخلیک څنګه وي. پیامی ما به امارت اسلام و خصوصا به وزارت معارف همیسته که در تهیه کتابهای شاگردهای ما یک عملی کار بکنن. یونیفرم زمینه تصمیم شدن و همچنان هویت یک شاگرد به اصطلاح تعیین میکنند. له دې سره سم داسې لیدل کېږي چې پوهنې وزارت هم د هیواد د ښوونیز نظام وضعیت ته اندېښمن دی او د دغه بنسټ مسؤولین شته ننګونې د بودیجې کموالی او له پوهنې برخې سره د نړیوالو د مرستو پرې کېدل ګڼي. بعد از تحولات یک سلسله مشکلات آمد که اونا روابط خود با دولت افغانستان قطع کردن و با کوشش رهبری وزارت معارف ما توانستیم که دوباره اما چاپ کتاب درسی پروژه که قبلا دیزاین شده بود اما را دوباره ما تانستیم که قناعت اونا را حاصل کنیم. موږ حدسه وکړه چې د کابل ښار په ښوونځیو کې شته ستونزې په مستند ډول تصویر کړو، خو اطلاعاتو ته د لاسرسي د محدودوالي له امله هغه ډول چې باید تصویر شوی وای ونه شو کړای.
یو شمیر ماشومان د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره سخت کار کوي او ښوونځي ته د تللو خوبونه یې له منځه تللي دي. ریټرز وایي چې دغه ستونزه د هغو ماشومانو لپاره جدي ننګونه ده چې د کورنۍ غړي یې په جګړو کې بایللي دي. اخوا د اقتصاد وزارت مرستیال ټولنیوز ته ویلي چې د فقر او وزګارۍ د کمولو لپاره یې ستراتیژیک پلان جوړ کړی چې پکې د بشري مرستو راجلبول هم شامل دي. په افغانستان کې یو زیات شمیر ماشومان د بېوزلۍ له امله خپلو تحصیلي خیالونو ته شا کوي. دغه ماشومان ښوونځي ته د تګ پر ځای ټوله ورځ درنو کارونو ته اوږه ورکوي. دغه 15 کلن ماشوم رحمت الله نومیږي او د کابل په دې څنډه کې د خښتو په بټیو کې کار کوي او په ورځ کې 300 افغانۍ ورکول کیږي. یو بجر اعظم کار کوم تر ماښامه وخت نه لرم چې زه مکتب ته لاړ شم. ما غوښتل یا زه انجینیر شم یا ډاکټر شم. مکتب مې ویلی ده خو هیله مې دا وه چې زه یو ښه پوهنتون ووایم، ښه یو د معلم شم، خو هیلې پرېنه سوې دي. غریبي نه هر څه واخیستلی، آینده خو ټوله غریبي نه واخیستلی، هیڅ هم پاتې نه. دغه ماشوم چې برکت الله نومیږي او په لغمان ولایت کې ژوند کوي، د کورنۍ ډیری غړي یې د امریکا په یوه هوایي برید کې وژل شوي دي. خپل ځان او یوې وړې خور ته یو مړې ډوډۍ پیدا کړي. درس لپاره دومره وزګارېږم نه چې درس وایم، په ټیم درس ته نه شم رسېدی. کور کې فلحال هغه نه لرم، زه نور مشر څوک نه لرم، زه خپله مشر یم. دمګړې په افغانستان کې د بېوزلۍ او بېکارۍ کچه ډېره لوړه شوې ده. د اقتصاد وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې د بېوزلۍ او بېکارۍ د راکمولو لپاره ځینې پروګرامونه تر لاس لاندې لري. جلب و جذب سرمایه گذاری داخلی و خارجی و جلب کمک های بشر دوستانه و همچنین تقویت ترانزیت افغانستان از طریق دیپلماسی اقتصادی جزء کارهایی هست که در حال حاضر در دستور کار ما قرار داره. ځینې نور کارګر ماشومان بیا په آزاد فضا کې لومړنۍ زده کړې کوي. دغه درس ځای د یوې نجلۍ له لوري د کارګرو ماشومانو لپاره جوړ شوی او ماشومان له کار وروسته دلته راځي او لیک او لوست زده کوي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې د نړیوال روغتیایي سازمان په همکارۍ به ډېر ژر افغانستان ته د میمون ویروس تشخیصي کیتونه راورسیږي. چارواکي وایي هغه کیتونه چې کولی شي یاد ویروس تشخیص کړي اوسمهال هیواد کې شتون نه لري. د نړۍ په یو شمېر هیوادونو کې د بیزوګي چیچک ناروغۍ له خپرېدو او په افغانستان کې د دغه ویروس د شکمنو پیښو په تړاو له اندېښنو وروسته اوس د کابل طبي پوهنتون د دغه ویروس په اړه د معلوماتو ورکړې یو سیمینار جوړ کړی دی. د دغه پروګرام مسؤلین له عامې روغتیا وزارت غواړي چې د دغه ویروس په تړاو د معلوماتو ورکړې کمپاین پیل کړي. دا زموږ او ستاسو مسؤلیت ته چې خلک په دې باندې وپوهو. خدای نخواسته داسې نه شي چې بیا مو لکه د نورو وباګانو په شان باندې د یو لوی صحي تراژیدي سره مخامخ شو. سیحت عامه جهت آگاهی دهی باید چنین اقدامات را انجام دهد، یک سرولنس فعال داشته باشد، واقعات را پیگیری کنند، تداوی بکنند، از مردم جدا بکنند. در آقا بسیار در مراحل ابتدایی باید تشخیص شوند. این مرض از اون منبع به وجود میاد، باید انسان از اون منبع دور باشد. طور مثال تماسش با حیوانات مریض باید کمتر باشد. درست است. همچنان این یک بحث بسیار کلانی که پیشتر ما شما سر صحبت کردیم که بحث به نام وان هلت کانسپت است. به این معنا که این یک رویکرد مشارکتی است و یک رویکرد است که چند اکسپرت ها یا متخصصین چندین رشته باید با هم کار بکنه. لبلوری عامې روغتیا وزارت وایي دمګړۍ د بیزوګي چیچک ویروس د تشخیص لپاره تشخیصیه کیټونه نه لري او د روغتیا له نړیوال سازمانه غواړي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. فعلا ماشینای پی سی آر که در زمان همگیری کووید به دسترس وزارت افغانستان قرار گرفته بودن، در صورت دست یافتن به کیت های مانکی پاکس اینا هم توانایی تشخیص دارن. لیکن در بحث کیت مانکی پاکس وزارت افغانستان طالب کمک از جانب WHO شده است که ممکن در آینده نزدیک کیت ها به دسترس ما قرار بگیرن. د بیزوګي چیچک مشکوک او مثبت پیښې تر اوسه د نړۍ په 150 هیوادونو کې ثبت شوي دي. د عامې روغتیا وزارت په وینا په کابل، هرات، نیمروز، ننګرهار او میدان وردګ ولایتونو کې د بیزوګي چیچک ویروس مشکوکې پیښې منفي دي. د
دا خبرونو دوام دا روزگان دا مرکز ترینکوت بلوچی سیمه چه کابو دری زره کورنه ای پکی وسیجی لچو لسی زراحیس خوانزی نلری. پا دغا سیمه که تازه دوی میاشتی مخ که دا زایی وسیدون که پا حدسو و شخصی لگخت یو خوانزای پرانیستل شویده. بلوچی سیمه چه دا مرکز ترینکوت پلاس کلومتری که پراته ده پا تیرو چو لسیزو که پا دی سیمه که هیچ خوانزای نده جور شوید. دغه متقاعد ښوونکی غوث الدین جلالزی نومیږي او د مرکز ترینکوټ اړوند بلوچي سیمې اوسیدونکی دی. په دغه ځای کې تر 3 زره زیاتې کورنۍ میشتي دي او د زده کړو لپاره یوه ښوونځی هم نه لري. نوموړی وایي د هغوی د سیمې څو نسلونه په پرلهپسې توګه له زده کړو بې برخې پاتې سوي او په ټول هیواد کې د دې سیمې یو لوسی کس نشته. دا ښوونکی وایي اوس د زده کړو دا بهیر د څلورو نورو ښوونکو په مرسته د کلي په یو کرایه کور کې په داسې حال کې پر مخ بیایي چې د کتابونو تر څنګ پرشونه، تختې او نور توکي یې له هټیوالو په پور اخیستي او د پیسو د ورکړې وس نه لري. د 3000 څخه اضافه نفوس لري. دا تاسې باور وکړئ چې په ټوله قریه کې موږ لوستی سړی نه ده. په 15 ورځې کې موږ وکولی شو چې تر 200 نفره شاګردان اضافه درته موږ سرچینام. تر اوسه پورې موږ سره هیچ چا کومک نه دی کړی او موږ ډېر مشکلدار سره. اول مشکل مو دغه دی چې ځای مو ډېر تنګ دی، شاګردان مو ډېر دي، ځای مو تنګ دی، کور په کرایه ده، تشناب نه لرو. موږ اول کتن کتن غواړو چې زموږ مکتب را رسمي کړي. د سیمې اوسیدونکي وایي که د پوهنې ریاست د دې سیمې لپاره ښوونځی منظور کړي دوی تر دې مخکې ورته د شخصي ځمکې د ورکولو پریکړه کړې او یو نیم جریب ځمکه یې ورته وقف کړې ده. د دغې سیمې اوسیدونکي له مسؤلینو غواړي د دوی د زرګونه ماشومانو د غوره راتلونکي لپاره دې خپل مسؤلیت ادا او ښوونځی دې ورته جوړه کړي. موږ د معرف د ریاست صدا غواړو چې مثال زموږ سره همکاري وکړي او کومک مرسته راسره وکړي. موږ ځکه ورکوو چې دې زموږ سره همکاري وکړي. اخوا د روزګان د پوهنې ریاست هم مني چې د مرکز ترینکوټ اړوند په یو شمیر سیمو کې له کلونو راهیسې ښوونځی نسته چې له امله یې زیات شمیر ځایي اوسیدونکي له لیکلو څخه بې برخې پاتې سوي دي. د دغه ولایت د پوهنې رئیس د ښوونځي جوړولو په اړه د بلوچي سیمې د اوسیدونکو ستونزې او غوښتنې تاییدوي او وایي د دې لپاره بودیجې او نورو امکاناتو ته اړتیا ده. هغه پلانونه موږ لرو. دغه ساحه مستحقه ده. په دغه ټوله ساحه کې مکتب بنا نسته. دغه سبل د درفشان خوا ته هم دغه رقم ځایونه دي. خاصمپونه موږ رسولي دي دغه ساحو ته. خو د مکاتبو په برابر باندې تر اوسه پرې موږ د مشانو د خوا څخه هدایت نه دي سوی. روزګان کې د محل 315 ښوونځي فعالیت لري چې د دې جملې څخه 2 ښوونځي چې د جګړو له امله ویجاړې سوي وي لا هم د زده کوونکو پر مخ نه دي پرانیستل سوي او زرګونه ماشومان له زده کړو بې برخې پاتې دي. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. د کرنې او مالدارۍ خونوایي کروندګر او بڼوال د سړو خونو د نشتوالي له امله خپل حاصلات په ارزانه بیه پلوري. دغه خونه له اسلامي عمارت څخه غواړي چې په هیواد کې د سړو خونو جوړولو برخه کې پانګونه ته لار برابره کړي. بلخوا د سوداګرۍ او صنایعو وزارت ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به په هیواد کې درې سړي خونې فعالې شي. د میوې او سبزیو په دې فصل کې کروندګر خپل محصولات په یوه وار بازار ته وړاندې کوي. د کرنې او مالداري خونه وایي د سړو خونو د نشوالي له امله ځینې کروندګر اړ دي چې خپل محصولات که په تاوان هم وي خرڅ کړي. هر کال د زموږ د یقین هغه د خپل زحمت باسي. متاسفانه چې د دوی میوه په حاصل راورسیږي یا سبزی یا میوه د بازارو په سر کې من په 50 روپۍ من په 100 روپۍ خرڅیږي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست له سوداګرو او پانګوالو غواړي چې په افغانستان کې د سړو خونو په جوړونه کې پانګونې وکړي. نوموړی ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به د زرغون بوستان په ګډون درې سړي خونې فعاله شي. میخوایم تمام سرخانه های کشور که از قبل ماندهی هستن هم نوآوری کنیم، هم روزای خداوند باشه مینتیننس یعنی آماده بسازیم. یو شمیر کروندګر او بڼوال وایي د کرنیزو محصولاتو د ساتنې لپاره سړې خونې نشته او اړ دي چې خپل محصولات په ارزانه وپلوري. سردخانې جوړېږي. که سردخانې نه وي د موږ حاصلات په 500 روپۍ 100 روپۍ زیاتې په 150 روپۍ خرڅېږي. چې پاکټ په 100 روپۍ خرڅ کړو هغه د مصرف پیسې نه پوره کوي. د مصرف پیسې چې نه پوره کوي نو ماسیم پاتې نه یو. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د معلوماتو له مخې افغانستان د سړو خونو د نه لرلو له امله په مني او ژمي کې کرنیز توکي له ایران او نورو هیوادونو په لوړه بیه رواردوي. په کابل کې د صنعت اونۍ په مناسبت درې ورځنۍ نړیوال نندارتون جوړ شو.
د صنایع او سوداګرۍ وزارت د دغه نندارتون د جوړېدو موخه د هیواد د کورنیو صنایعو پیاوړتیا ګڼي او وایي چې د روان کال تر پایه به دا ډول نندارتونونه نور هم جوړ شي. په دغې نندارتون کې د هیواد کورني تولیدات په څه باندې 300 غرفو کې نندارې ته وړاندې شوي دي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې زموږ د نن شپې خبري ټول د همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د خدای په امان.